alright. نو اوس یو څو خبرې پکې اډ کوم. یو خدا خبره ده سیدا وینټریکولر کانټریکشن کې دا ساوند پروډوس کیږي. صحیح دی. دویمه خبره دا ده چې دا صرف مایټرل نه دی. نو ما تاسو ته وویلې چې دا به چې کوم ټرایکسپیډ دی هغه سره هم سیم کیسه ده. دلته به پریشر زیاته شي نو دا به بند شي، نو دا به هم دغسې کوډا ټینټني او دا ټول شان به وایبریټ شي او دا به دا ساوند پروډوس کړي. اوکې، دویمه خبره دا ده چې کله دا بند شو او د کانټرکشن شروع کو، په دې کې دوی خبرې دي. یو لیفت وینټریکل دی، یو رائټ وینټریکل دی. نو لیفت وینټریکل چې کوم دی نو هغه ته موږ وایو مایټرل M1 او بل خبره دا ده ټرایکسپیډ دی هغه ته وایي M1. دا 1 په دې ورسره لیکم مطلب دا مطلب فرست هارت ساوند دی. نو فرست هارت ساوند چې کوم دی هغه کې دوه شان، یو دی مایټرل او یو دی ټرایکسپیډ. نو مایټرل او ټرایکسپیډ په دې دی مایټرل به لږ معمولی غونته کې ارلی راشي، صحیح دی، او ټرایکسپیډ چې کوم دی هغه به لږ شات پس به راشي، صحیح دی. یا به دواړه الموست سیم وي، خو خبره داسې ده چې دا لیفت وینټریکل لږ غټ دی. نو چې دا غټ دی په ده کې به وایبریشن ډېر زیاته پروډوس کېږي تر لیفت رایټ نه، او بل به د دې چې کوم اواز دی هغه به تر دې زیاته وي. او درېیمه خبره دا ده چې دا به یو څه ریپډ وي، یو څه به تیز وي، یو څه به اول وي تر رایټ وینټریکل. ولی بیکاز په ده کې مسل ډېر دی، هر څه زیاته دي. نو دی به لږ ارلی وي او ټرایکسپیډ چې کوم دی دا به لږ باد کي، صحیح دی. نو د خو دوه فیز دي، دې ته وایي سپلیټ هم کېدلی شي، باد کې بیا زه درته وایم سپلیټ څه ته وایي. اوس فی الحال دا مطلب دی چې کله هم وینټریکل کانټرکشن کوي نو د وینټریکولر کانټرکشن دوی خبرې دي. یو دی بیګینینګ، فی الحال بیګینینګ صرف حواله کوم. نو ایٹ د بیګینینګ اف د هغه کانټرکشن چې کوم دی S1 پروډوس کیږي او S1 چې کوم دی هغه دوه فیز لري، یو M1 پلس یو ټرایکسپیډ 1. نو دا چې کله تا ته ښکاري دا به تا ته داسې ښکاري سپوز دا کنټرکشن دی د وینټریکل. نو وینټریکولر کنټرکشن چې څنګه شروع شي، سپوز دلته شروع شو نو دلته به زموږ سره فرست هارت ساوند وي. فرست هارت ساوند چې کوم دی هغه دوه پارټس دي، ما تاسو وویل. یو چې کوم دی د اول والا ته به موږ وایي M1 او دا لیټر پورشن چې کوم دی دې ته به وایي T1 ټرایکسپیډ والا، صحیح دی، دې ته وایي S1. دا کوم ځای کې شروع شو؟ د الموست یعنی بیګینینګ اف د ventricular contraction دی، صحیح دی. دا خبره وشو چې څنګه ventricular contraction وسی بیا به څه کیږي، بیا به دا کیږي چې دا پریشر چې کله زیاته شو دا تر اوسه پورې بند دی، صحیح دی. بیا به اخر څنګه وشي چې دا دواړه والز به خلاص شي. څنګه سپوز دلته اوس پریشر دومره زیاته شو چې 120 ته ورسېدو، نو اوس به دا زور وکړي پر دې ځای باندې او دا لیفلیټس به خلاص کړي. چې ته یې دا لیفلیټ خلاص کړل نو دا بلډ به ټول بهر ته وځي. دلته به هایم داسې کېږي چې رایټ وینټریکل کې پریشر زیاته شو نو دا وینټریکل نه به ټول بلډ بهر ته وځي. څنګه بهر ته وځي نو ایورټا ته به لاړ شي، پلمونري ویسلز ته به لاړ شي، دلته به بلډ پکې لاړ شي. نو دلته به بلډ بیرته ختم شي. چې دلته بلډ بیرته کم شو بیا به دا پریشر بیرته راکم شي، صحیح دی. د 120 نه به راشي بیرته 60، اخر به بیرته 0 ته راځي، صحیح دی. چې څنګه راکم شي بیا به ایورټا کوشش کوي. اوس دلته لږ معمولی اوس S2 بیا بعد کې خبره کوو، په S2 باندې ځان ته یو هغه لیکچر کوو. فی الحال دلته صرف زه کوریلیشن درته ښیم چې د S1 څنګه دی بیا S2 څنګه پیدا کیږي. نو چې کله ډیر پریشر زیاته سي دا به خلاص سي، سیدا خلاص سي بیا به کوم ساوند پروډوس کیږي. سیدا کله خلاص سي نو دا هیڅ ساوند به هم نه پروډوس کوي. ولی بیکاز opening of a valve does not produce any sound, only closure of the valve produces sound، صحیح دی. لکه یو قسم چې کله هم مطلب ته دغه همیشه یاد لري چې کله هم یو شی خلاصيږي هغه ساوند نه لري، او چې کله یو شی بنديږي نو هغه ساوند لري. S1 دی که S2 دی که هر څه دی هغه چې کله والوز بنديږي نو اله به ساوند پروډوس کیږي. نو اوس چې کله پریشر زیات شو دا بلار شي بیرته به چې پریشر زیات شو دا به خلاص شي. نو په دې کې به اوس ټول بلار شي، نو دا به ریپیډلی چې کوم وینټریکل دی به کانټریکټ شي، نو ټول بلډ بلار شي بهر ته وځي، صحیح دی. چې بهر ته وځي نو پریشر به اوس په دغه ځایو کې زیات شي، په وینټریکل کې به پریشر بیرته کم شي، ولی خو دته کې بلډ نشته. چې اوس دلته بلډ نشته نو د دې مطلب دا دی رو به دا څنګه کوشش وکړي دا به ریلیکسیشن شروع کی، صحیح دی. دا چې کله ریلیکسیشن شروع کی نو په ایورټا کې خو پریشر زیات شو او ما تاسو ول چې کله هم پریشر زیات یا غلو خواته زی نو دا به بیرته کوشش وکړي چې د ایورټا نه بلډ بیرته لاندې را تسکیټ شو، چې بیرته د ایورټا نه لاندې وینټریکل ته بلډ راځي نو دا به دا وینټریکل دا والفز باندې پریوزي او والفز بیرته بند کی، والفز به بند کی. نو اوس به د والفز چې څنګه بند شي، والفز څنګه بند شي دلته به S2 پروډوس شي. اوس یو خبره په دې ځکه چې تاسو ته کوم هغه ډیره مهمه ده، هغه دا چې د لیفت د مایټرل والف او ټرایکسپیډ والف د دې والف ډیر غټ وي، صحیح دی. د دې غټ وي او د دې والف چې کوم دی هغه تین وي، دومره مضبوط هم نه وي. خو چې کوم
د ایورټا او پلمونري آرټري ده په د دې وال وړوکی دی سمال وي د دې وال سمال وي دا بیگ دی دا بیگ دی دلته به سمال وي او د دې چې کوم تین وي وال د دې غبه ټیک وي ټیک به وي صحیح دی د دې غبه لیس الاستیک وي او د دې غبه مور الاستیک وي صحیح دی نو د دې ټولو ریزنز د لاسه چې کوم دی دلته په دغه کې کوډا ټینډین نه وي کوډا ټینډنی دومره نه وي او دا باقاعده په کوډا ټینډنی باندې یعنی تړل شوی وي خو په دې چې کوم پلمونري وال او چې کوم د ایورټیک وال دی د سیمی لونر وال هم وایي نو د سیمی لونر والز کې چې کوم دی په دې کې کوډا ټینډنی نه وي ولی بیکاز دا مور تھیک دی دا سمال دی او دا چې کوم دی مور الاستیک ان نیچر دی نو دغه د دومره ضرورت نشته بیا خبره څنګه نو اوس د دې وایبریشن چې کوم دی هغه بیا داسې پروډوس کیږي چې کله دا برابند شي نو پرشر به ډیر زیات شي د بلډ غدلته نو دا به بیرته هغه خوځوي را خوځوي نو دلته به د ایورټا خو پرشر ډیر زیات دی نو هغه به پرشر اچوي چې دا ز لاندې ترانسمیټ کوم خدا به بیرته به بندي کلک کلک به بندي نو دلته د ایورټا چې کوم دا ټول سټرکچر کې به وایبریشن پروډوس کی چې کوم ته مونږ وایو S2 اوکې ختم اوس یو دوه خبرې بلې کوم د څنګه چې S1 وشو S1 دا مطلب دی کلوزر اف مایټرل اینڈ ټرایکسپیډ صحیح دی نو بیا دلته آیسوولیومټریک کنټرکشن کېدو نو پرشر زیاته کېدو په دې رائټ وینټریکل کې نو چې کله پرشر زیاته شي صحیح دی نو اخر به بیا دا دومره پرشر دلته زیاته کی چې اخر خو به دغه پلمونري والف خلاصوي کنه نو چې کله پلمونري والف خلاص شي دلته به زه تاسو هغه جوړ کوم مطلب چې کنټرکشن مینس تر راشي অলموست یا اخري سر تر راشي دلته زیب کې به څنګه سي دلته به دا اوپننګ به وشي opening of the aorta وشي اوکې opening of the aorta او دې خواته په پلمونري آرټري خلاص شي اوکې نو دا ایت ساوند هم نه پروډوس کوي خو یو خبره درته کوم که ان کیس ساوند پروډوس کی هغه پیتالوژیکل دی نو هغه ته موږ څه وایو opening of semilunar valves semilunar مطلب دا دی دوه قسمه یو دی پلمونري valve او یو دی ایورټیک وال دې ته هغه وایي سیمیلونر که دا دواړه خلاص سي صحیح دي او دا کله خلاصیږي په سیسټول کې خلاصیږي ویری ګډ نو دا دواړه په سیسټولیک نو دا سیسټولیک اوپننګ چې کله هم کیږي په کوم ځای کې په پلمونري والف کې په ایورټیک والف کې چې کوم ته سیمیلونر وایي نو دې سیسټولیک په اوپننګ باندې نه پیدا کیږي ساوند خو که ان کیس پیدا شو ابنورمالي په سیسټول کې په دغه دواړه والفز کې هغه ته موږ وایو کلیکس کلیکس خلاص اوس یو بل خبره ده ته کانسپټ ته خیم چې دا خلاص شو نو دلته به وسی بیا به د دینه پس بیا څه وشي د دینه پس د وینټریکولر کنټرکشن په بیګینینګ کو S1 پروډوس شو خو وینټریکولر چې کله کنټرکشن وکي او ټول بلډ ایورټا ته ورکی نو بیا بیرته ډایلیټیشن شروع کوي نو اټ د اند په اند کې به د S2 پروډوس کوي په اند کې به وینټریکولر کنټرکشن چې ختم شي نو چې څنګه ختم شي نو دای به اوس ریلیکسیشن شروع کوي نو دلته به د ایورټا نه بلډ بیرته کوشش کوي چې زه لاړ شم دلته ولی دا لو پریشر سیستم شو هغه های پریشر سیستم دی نو فرام های پریشر ټو لو پریشر به هغه کوشش کوي چې ایورټا ز بلډ درکم نو په دې وخت کې به دا سیمیلونر وال چې کوم دی ایورټیک پلمونري ته بند شي نو دا چې کله بند شي نو په کوم فیز کې بند شول د وینټریکولر د کنټرکشن په اند کې تا بند شو صحیح دی نو دې ته موږ وایو S2 صحیح دی اوکې نو اوس یو بل خبره ده ته چې کله په اوپننګ کې دا به ورو کیږي بیرته به دا خلاص شي دا مایټرل به اوس بیرته خلاص شي چې مایټرل خلاص شي نو په لیفت ایټریم کې څنګه بلډ پروت هغه به بیرته لیفت ایټریم تر راشي اوس یو بل کوېسچن درنه کوم چې کله دا مایټرل وال خلاص شي نو دا به ایت ساوند هم نه پروډوس کوي اوکې بیکاز ما تاسو ویلې چې په اوپننګ باندې ساوند نه پروډوس کیږي خو ان کیس که ساوند پروډوس کی مایټرل او ټرایکسپیډ وال هغه به څنګه هغه به ابنورمال وي نو موږ دلته ویل شو چې کله هم اوپننګ وشي د ایټریو وینټریکولر والفز ښه صحیح دی په ایټریو وینټریکولر والفز دوه قسمه دي یو دی مایټرل او یو دی ټرایکسپیډ صحیح دی نو دا باید ساوند نه کی پروډوس خو ان کیس ساوند پروډوس کی خدا ساوند کله پروډوس کی نور سیسټولیک ساوند پروډوس کولی دا کله خلاصيږي ایټریو وینټریکولر خلاصيږي کله دا په ډایسټول کې خلاصيږي صحیح دی دا به یاد لرئ دا چې کله په ډایسټول کې خلاص شي نو دا به اب نورمال ساوند پروډوس کی صحیح دی او دی اب نورمال ساوند چې کوم دی دې ته موږ وایو سنیپس نو چې کله هم تاسو سنیپس نوم اورئ نو د دې مطلب دا دی چې یو ابنورمال اوپننګ لري د کوم والفز د ایټریو وینټریکولر والفز چې کوم د مایټرل یا ټرایکسپیډ وایي او دا په کوم وخت باندې خلاصيږي دا کنفرم خبره ده چې دا په ډایسټول کې خلاصيږي صحیح دی او دا ابنورمالي اواز پروډوس کوي نو دې ته سنیپس وایي هغه ته کلیکس وایي دې ته سنیپس وایي اوکې اوس راځي لږ نور لاړ شو مخته پر دې باندې یو بل شی به ډیسکس کوو
All right. So اوس یو بله خبره کوو. سپوز دا یو پیشنټ دی، دا تھورکس دی، دا سټرنم دی. اوکې، سټرنم سره زمونږ دا T1 ریبس دي، صحیح دي. دا T2 3 4 5. اوکې، دا 1 دی، دا 2 دی، دا 3 دی، 4 دی، 5 دی، صحیح شو. دا 3 دی، دا 4 دی، دا 5 دی، دا 6 دی. اوکې، نو دلته سپوز زموږ سره کلیویکل دی، دا د 1 او د 2 په مابینځ کې، صحیح دی. دا لاین ته موږ وایو میډ کلیویکولر لاین. نو دا S1 چې کله موږ پلپیټ کوو یا S2 چې موږ پلپیټ کوو، نو اورو یې څنګه بیا اورو، صحیح دی. نو اول خبره دا ده چې په میډ کلیویکولر سپیس کې باید موږ په 5th انټرکوسټل سپیس کې یاد لرو. اول خبره دا ده چې سپوز دا هارت دی، صحیح دی، هارت، صحیح دی. اوس دا هارت چې کوم دی او دا پریکارډیم دی. پریکارډیم اصلا هغه سرفیس ته وایي چې کوم د هارت و مخ ته دی، یعنی پریکارډیم یعنی هارت و مخ ته چې کوم سرفیس دی د چست کیویټي ده، هغه ته پریکارډیم وایي چې چست سپیس دی. اوس خبره دا ده چې سپوز زموږ سره هارت چې کوم دی هغه به څنګه پروت وي. زموږ سره به هارت داسې پروت وي، صحیح دی. دا زموږ سره هارت دی. اوکې، او زموږ سره چې کوم ټرایکسپیډ دی هغه به دلته وي، سوري میټرل وال به دلته وي او ټرایکسپیډ به دلته وي. اول رایټ موستلی. نو اوس کیسه داسې کېدلی شي چې ته راشې ډایرکټ په دې ځای باندې سټیتوسکوپ کېږده، نو تا ته به میټرل والف ساوند پیدا شي، او صحیح دی. او که ته په دې ځای باندې سټیتوسکوپ کېږدې، د هغه بیل چې کوم دی یا ډایفرام کېږدې، نو تا ته به دا چې کوم هغه تا ته ښکاره شي، صحیح دی. څه ورته وایي M1 دی او دا به T1 وي، صحیح شو. خو دا خبره غلطه ده. وای اوس ګوره یو خبره یاد ساتئ چې کله هم موږ هارت ته وګورو، که په دې سایډ باندې ته وګورې، نو د چست کیویټي نه هارت لرې دی، صحیح دی، په منځ کې سپیس دی. نو بیا به موږ هغه ځای ګورو چې سپوز دا ټرایکسپیډ مایټرل والف دی، سپوز صحیح دی، دا مایټرل والف، دا مایټرل والف چې کله وایبریشن وکړي، کانټریکټ شي، نو دا به یو ځای ته خپل ویوز ټرانسمیټ کوي، صحیح دی. کم ویوز کم ځای سي د مایټرل والف هغه ځای، د مایټرل والف هغه ځای چې کوم یو د یعنی وایبریشنز را روان دي، او هغه وایبریشن چې کوم سپیس دی هغه د کلوز کانټیکټ سره دی د چست کیویټي سره، نو پر هغه ځای باندې به ما ته سټیتوسکوپ کېدو، صحیح دی. وای بیکاز دلته ټرانسمیټ کیږي اواز، دلته ډایرکټ نه پېږدو. اوس که ته سپوز دلته سټیتوسکوپ کېدې، نو ته به اواز نه اوري. هو که ته دلته سټیتوسکوپ کېدې، ولې د ایچ کانټریکشن سره به څه کېږي، دا به دلته د هغه ته اټیچ کېږي، مطلب داسې وهي به د چست کیویټي به درز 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 داسې به وهي. نو که ته دلته اوس سټیتوسکوپ کېدې، نو دا به ډېر ښایسته ته دا اواز واورې. کم یو اواز د S1 غه M1 ورژن چې کوم دی، مایټرل والف چې کوم M1 دی که نه، ما ویلي وو چې دا سپوز M دی او دا ما ویلي وو سپوز دا T دی، صحیح شو. نو دا M1 کمپوننت چې کوم دی دا دواړه S1 دی او بیا دا T دی. نو اول به دا راځي بیا به دا بل راځي. اوس د ټولو نږدې کوم ځای دی، نو دا یاد لرئ د M1 چې کوم دی هغه موږ ته په اپیکس باندې، اپیکس دې ځای ته وایي چې یعنی د هارت چې کومه اخري کونه د دې ته اپیکس وایي. نو خاص په اپیکس باندې به ما تاسو ته څه ښکاري، مایټرل پورشن چې کوم دی د S1 غه دې ته وایي 5th انټرکوسټل سپیس کې، 5th انټرکوسټل سپیس کې میډ کلیویکولر لاین کې به تاته دا اواز ښکاري، او اپیکس بیټ به وي، صحیح دی، اپیکس بیټ به وي، او بس دا حساب دی، صحیح شو. 5th انټرکوسټل. نو په دې ځای کې چې ته کله هغه کېدې سټیتوسکوپ، نو تاته به اواز ښایسته ښکاري، مایټرل پورشن به تاته ښکاري. اوس دغسې د دې چې کوم دی دا مایټرل سوري دا ټرایکسپیډ T1، دا T1 چې کوم دی هغه بیا کوم ځای ته نږدې دی، نو دا یاد لرئ چې دا هارت چې کوم دی دا لږ کوک پروت دی، چې کوم دا لیفټ سایډ دی هغه لږ شاته دی، او چې کوم دا رایټ سایډ دی هغه لږ مخته دی. نو دا لیفټ سایډ چې کوم دی هغه به دلته ته واوري، صحیح دی. که ته دلته سټیتوسکوپ کېدې په 4th انټرکوسټل سپیس کې، او 4th نو دلته به زه درته وایم 4th انټرکوسټل سپیس،
صحیح دی. دا میټ کلیوکولر نه دی. هغه میټ کلیوکولر و د کلیویکل په منځ کې چې لاین وباسي، او دا چې کوم دی دې ته موږ وایي لیفټ پیراسترنل. لیفټ پیراسترنل یعنی د سټرنم سره په لیفټ خوا کې سره، نو پیراسترنل صحیح شو. او دا بس ښه. اوس بله خبره، نو دلته که د سټیتوسکوپ کې دی نو دا به درته ښکاري، که دلته د سټیتوسکوپ کې دی نو دا به درته ښکاري. اوس دوی کیسې درته کوم. دا په کوم ځای کې به تاته فایده کوي؟ موستلی خو تا د مایټرل اواز به ډېر ښه اوري، خو کله کله بیا داسې چې ته به دا ټرایکسپیډ هم ډېر ښه اوري. کله کله داسې سپلیټینګ وشي. سپلیټینګ دا مطلب دی چې M2 تا ته لږ اول ښکاره شو او T1 تا ته بعد کې ښکاره شو. صحیح دی. دغه نارمل دی. یعنی اول یو بیکاز M2 غټ دی، اول تا ته هغه اواز درلی، بیا T1 دی. صحیح دی. بیا هغه خو دومره سپلیټ نه وي، یعنی تقریبا آلموست سیم وي، دومره فرق نه وي. خو که ان کیس یو پیشنټ تا ته راشي، صحیح دی، او دا یې لنګز دي، صحیح دی، دا یې لنګز دي، او دی ډېر ډیپ انسپایریشن واخلي. څه شی وکړي؟ ډېر ډیپ انسپایریشن واخلي. نو په ډېر ډیپ انسپایریشن کې څه کیسه وشي؟ دا زموږ چې کوم وینس سیستم دی، دا سپوز هارت دی، صحیح دی، دا هارت دی. نو دا وینس سیستم چې کوم دی چې کله ډېر ډیپ انسپایریشن واخلي، د وینس سیستم نه ډېر زیاته بلډ راشي ور رائټ سایډ ته. نو دلته رائټ سایډ کې جمع شي. نو چې رائټ سایډ کې جمع شي، نو رائټ سایډ ته بیا ډېر ټایم اخلي چې کنټرکشن وشي. تر هغه ټایمه پورې دا مایټرل والف کنټرکشن کړی وي. نو مایټرل والف یعنی دا لیفټ هارت چې کوم دی هغه په خپل تیزی سره، یعنی څنګه چې مخکې کنټرکشن کوي اوس هم هغسې کنټرکشن وکړي. خو په رائټ سایډ کې دا پرابلم ده چې په رائټ سایډ کې پخوا بلډ کم و، نو ډېر ښه کنټرکشن یې کوو، زر یې کنټرکشن کوو. نو په مایټرل پسې زر کنټرکشن دی راتلی، د وارې راتلی. خو چې کله یو کس انسپایریشن واخلي، انسپایریشن، ډیپ انسپایریشن، صحیح دی، او ته سټیتوسکوپ په دې ځای باندې کېږي په فورت انټرسکورسل سپیس باندې، او دی په ډیپ انسپایریشن کې اخلي، نو بیا به څه وشي؟ بٹ بیکاز اف د ډیپ انسپایریشن ډېر بلډ به د وینس سیستم نه راشي په رائټ هارت کې، په رائټ وینټریکل کې. صحیح دی، په رائټ وینټریکل. نو چې کله ډېر وینټریکل راشي، اوس لیفټ وینټریکل خو په خپل تیزی سره کنټرکشن وکړو، زر یې بند کړو، صحیح دی، خو رائټ وینټریکل ډېر ټایم اخلي بیکاز دلته اوس بلډ ډېر زیات دی چې دا پمپ کوي، نو په ده باندې ټایم ولګي. نو چې د ډېر ټایم ولګېدو، نو هغه ډېر زر لاړ شي، M1 ډېر زر وشي، M1 ډېر زر کنټرکشن وکړو. بیا په مابین کې سپیس رالی، ولې رائټ وینټریکل یا نه دی کنټرکشن شوی، بیا لږ ساعت پس چې کوم دی بیا دا T1 چې کوم دی ټرایکسپیډ هم بند شو. نو وینې په منځ کې لږ سپیس رالی که نه، دې سپیس ته وایي سپلیټینګ. یعنی چې کله یو ډېر مخکې شي او یو شاته شي، دې ته سپلیټینګ وایي. نو بیا به تا ته لږ سپیس وي پکې، بیا به تا ته ښکاري، صحیح، لکه لب داسې که نه، نو لږ سپیس به وي پکې، بیا به تا ته ښکاري. ښه، دا شو. اوس سپوز تا سټیتوسکوپ پې کېښودو، صحیح دی، سټیتوسکوپ دې پې کېښودو، اوس به ته اورې څنګه، لکه د دغ پیچ به څنګه وي، اواز به څنګه وي. نو یو خبره یاد لري چې کوم لیفټ سایډ دی، اوس په دغ کې به زه تاسو ته دواړه وښیم، یو رائټ سایډ دی، یو لیفټ سایډ دی. نو ته خبر یې لیفټ وینټریکل غټ دی او رائټ وینټریکل وړوکی دی. نو رائټ وینټریکل داسې وبولو لکه وړوکی ډرم، صحیح دی، او لیفټ وینټریکل داسې وبولو لکه دا غټ ډرم، صحیح دی. اوس فرق یې څه دی د غټ ډرم او د وړوکي ډرم؟ چې کله ته دا ووایې، صحیح دی، په یو ډنډه باندې، په یو شي باندې، نو بیا به څه وسي؟ د ده چې کوم دی به تر ډېره ټایمه پورې څه کېږي؟ دی به تر ډېره ټایمه پورې هغه کوي، مطلب تر ډېره ټایمه پورې به اواز کوي، صحیح دی، نو لونګ ډیوریشن به وي. او که ته یې وړوکی شی ووایې، هغه به ډېر څنګه یې ووایې، بس دی به زر ختم شي، زر به کیسه ختم شي، ولې وایبریشن به ډېر زر تیر شي، کیسه به خلاص شي. نو دا شارټ ډیوریشن به وي، صحیح دی. دا په سټیتوسکوپ باندې به څنګه اواز اوري؟ یو شارټ ډیوریشن دی، بل لانګ ډیوریشن دی. بل خبره دا ده چې د دغ پیچ به لو وي، لو پیچ ساوند به وي، لکه داسې سیټي د شپېلۍ په شان بني، لو پیچ ساوند به وي. ټیک شو؟ لکه لو پیچ دې ته وایي چې ډېر تیره اواز به نه وي. دا به څنګه وي؟ دا به های پیچ وي، دا به های پیچ ساوند، دا به تیره اواز وي. یعنی د اواز کرکټر درته ښیم چې یو پیچ راځي، یو داسې دروند اواز راځي. نو دا دروند چې کوم دی دغه یو دروند اواز دی، او دا داسې دروند نه دی، داسې الکای اواز دی، خو تیره اواز دی، های پیچ دی، صحیح دی. نو دا به لونګ ډیوریشن وي. لکه غټ شی چې ته وایې، لکه غټ درم، داسې لکه درم کوي، خو غټ دی، یو ډېر اوږد، مطلب داسې اوږد به لاړ شي، اواز به ډېر لونګ ډیوریشن وي، درم. ټیک شو؟ او بل به خبره دا وي چې لو پیچ به وي، داسې وزني اواز به وي، صحیح دی، وزن والا
سوبره یا دروند څه ورته ویلی سټیک شو، دا به وړوکی یوازې لکه د ماشومانو او زر به ختم شي. صحیح دي. او درېیمه خبره دا ده چې په دې کې به فریکونسي هم لو وي. صحیح دي. لو فریکونسي، فریکونسي مطلب دی څو وار وایبریشن، یعنی یو دوه درې وار وایبریشن. ولې؟ بیکاز دا ډیر غټ دی، نو ته څنګه وایبریټ کوي؟ دا لو فریکونسي ده، یعنی دوه درې وار به وشي. او دا وړوکی دی، دا ستې ور وای دا به څلور لس پنځلس ځله وایبریشن کوي، نو دا چې کوم دا های فریکونسي به وي. اوکې، نو که په ام سی کیوز کې رالو های فریکونسي، های پیچ، شارټ ډیوریشن، نو دا دیس از کولډ از ټرایکسپیډ. دا ټرایکسپیډ دی. صحیح دی. او کې راته وویلې چې لونګ ډیوریشن، لو پیچ او لو فریکونسي دا څه شی دی؟ دا سوري دا ټرایکسپیډ نه دی، this is semi-lunar. دا semi-lunar دی. اوکې، دا semi-lunar دی. او دا چې کوم دی this is called as، دا یو چې کوم دی بیکاز دا دواړه ventricles دي، نو mitral پلس tricuspid دا غټ دی. دا ventricle اخی کنه، دا رائټ نه دی. صحیح دی. دا رائټ او لیفت دواړه دی، یعنی ventricle غټ وي کنه نو هغه غټ دی، هغه غټ ډیوریشن درکوي هغه لوپي. او دا چې کوم شارټ دی، دا شارټ اصلا څه دی؟ ما تاسو ته پورته وویلې چې دا وړوکی وي کنه، لکه دلته ور ما درته ویلي چې دا دی ټرایکسپیډ نه، دا ګوره تین به وي، بیګ به وي او لیس الاستیک به وي. صحیح دی. او بیا ما درته ویلي چې دا پلمونري او ایورټیک چې کوم دی دا به مور تھیک وي، سمال به وي او مور الاستیک به وي. هغه مطلب ما دغه چې سمال دی، دا وګوره سمال دی. صحیح دی. بیکاز ویسل سمال دی کنه، دا خو په ویسلز کې وي، نو په ویسل سمال دی، ډیر الاستیک دی، نو ډیر زر زر فریکوئنسي کوي، ډیر پیچ لري. صحیح دی. او شارټ ډیوریشن دی بیکاز دا وړوکی دی. اوکې، نو دا سیمی لونر والز دی. اوکې، and دا څه شو؟ دا چې کوم دی ایټروونټریکولر والز دی. اوکې، this is it.